افغان استاد جمیل میں نام دا او کلمی نو مجبور کارم او شاعری سره یو شوق لارم دکړه میں بس زخه ډیر نه شوره دلای زکه چې سجاد حسیر صاحب زما استاد دا خیر دا کنرازی لوزونه دروغ جن مکوا خیر دا کنرازی لوزونه دروغ جن مکوا نکوی خوان غرور د حسن په گلشن مکوا مننه د خپل خایست قدر او پام کوله په خپل اوکا د خپل خایست قدر او پام کوله په خپل اوکا وخت نازک حس دا غونه په لمن مکوا او بل شیر دا مهربان صاحب غته بل موڑے رستو بیا بیا خلکو پی رانا غته بل موڑے رستو بیا بیا خلکو پی رانا په پټو سترګو اعتماد په هری وطن مکوا هری وطن مکوا ډیر الله مننه بل شیر دا چې مخامخ سره ورزونو خیر د لار بدلوا چې مخامخ سره ورزونو خیر د لار بدلوا خو بد کا تر آشنا لکه دشمن مکوا بل شیر دا د مینې سوال به در تکړی ار څوک خدا مې واورا مهربانه د مینې سوال به در تکړی ار څوک خدا مې واورا لما بغیر ګمان په بل چا د مین مګاو ملنګ صاحب بل شیر دا کمبخت زړه له بے وفا د چ وفا غختله کمبخت زړه له بے وفا د چ وفا غختله په هر قدم اوس سپیری غمجن غمجن مګاو او غزل دا خوې چې د پښتون نکړي نو خپلای ورته نه وایم حسیر صاحب ډیر الله خوی چې د پښتون نکړي نو خپلای ورته نه وایم نه یوړم ناز ناز ولای ورته نه وایم مننه خوی چې د پښتون نکړي نو خپلای ورته نه وایم نه یوړم ناز ناز ولای ورته نه وایم او مهربان صاحب شیر دا لاند چې کیسه کړي په کیسه سړای پمړی نه لانډه چې کیسه کړي په کیسه سړای په مړی نه ولې په بازار د وخت راغلای ورته نه وایي او مننه بل شیر دا مریخو هر سړای خو چې څوک مړ شي د وطن پنن مریخو هر سړای خو چې څوک مړ شي د وطن پنن وایم بس وندای ورته وژلای ورته نه وایي مننه مریخو هر سړای خو چې څوک مړ شي د وطن په ننګ وایم بس ژوندای ورته وژلای ورته نه وایم او بل شیر د عرفان استاد دا به مین نه وي چې بېغمه ټوله شپه کړي خوب ډېر الله دا به مین نه وي چې بېغمه ټوله شپه کړي خوب ځکه زه د عشق بلا وهلای ورته نه وایم مننه او بل شیر دا تل یې له کوڅو چې ملنګان خالي کچکول درومي تل یې له کوڅو چې ملنګان خالي کچکول درومي وایه مدیره به ورته کلی ورته نه وایم مننه تلی لکو سوچ ملنګان خالی کچ کول درومی وای مدیره به ورته کلی ورته نه وایم مهربانه بل شیر دس تا کو سکه اوسی یو سړای دې ته پی زنې ستا کو سکه اوسی او سړای دې ته پی زنې ستال مخز دستر گو خلای ورته نه وایم مننه اخر شیر دا تا کد بنو په خوشو جوړ زما پیروا جای کو تا کا دا بنو په غشو سره زما پیر وجای کو ز مجبور مجبور یم بایل لای ورته نه وایم ز مجبور مجبور یم بایل لای ورته نه وایم مننه.